پنځه روپۍ د چا سره غریب دپاره نه وې، ډک کړي وو دې خلکو مزارونه په پیسو. د خپل نهر بچي د خېټې اورې مړ کوونو خرڅ کړي وې مور و اندامونه په پیسو. چې سمه سادې پسې وځي ارمان دې ته وایي، چې سمه سادې پسې وځي ارمان دې ته وایي، او چې سم دې اوسي زیره کې جانان دې ته وایي. دا د اسمان نه چې وریږي باران دغه نه دی، زما د سترګو نه چې ساسي باران دې ته وایي. د پاړوګان ور پسې اسي بمباجې غږوي، ستا په رخسار چې راخواره دي ماران دې ته وایي. دا په شریکه چې رقیب او جانان ما سوځوي، زما یقین دی چې کافر او هندوان دې ته وایي. ډېره مننه.